السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه فرهاد رضا یو ځل بیا تاسو ته مخاطب یم او د شاعر حمیدالله د ډبروال صاحب سره ناست یو. غواړو چې د هغه نه څه ریکارډ کړو او تاسو ته یې واورو. د هغه د کلام نه مخکې زه یو غزل وایم چې څوک پسې جاړي او څوک خاندي، لیونۍ واده شوه. څوک پسې جاړي او څوک خاندي، لیونۍ واده شوه. او زموږ د کلي نه اوس لاړه سپوږمۍ واده شوه. او زه ډېر خفه وم، ما جړل چا راته داسې وویل. زه ډېر خفه وم، ما جړل چا راته داسې وویل. هغه خوشحاله وه او ښه په خوشحالۍ واده شوه. نور په خوبونو کې یارانو کوی کاب ته نه ځم، نور په خوبونو کې یارانو کوی کاب ته نه ځم. نورې شوګیرې کومه اوس خو ښاپېرۍ واده شوه. او ډېر ارمانونه یې د ځان سره په شال کې پټ کړل. ډېره خفه وه خو له ډېرې مجبورۍ واده شوه. ما ته به یې وې ارمانه مړه به شم که ستا نه شومه. ما ته به یې وې ارمانه مړه به شم که ستا نه شومه. قسمت ته وګورئ چې اوس هغه جینۍ واده شوه. جی حمیدالله ډبروال. فرهاد رضا صاحب نړۍ مننه. غزل به درته ویمه خو د غزل نه مخکې به څه شعرونه ویمه چې پښتونخوا د پښتنو دغه پیرزو ده. پښتونخوا د پښتنو دغه پیرزو ده چې د خاورو سره خاورې د عزت شو. ډبرواله د ژوند ځکه مزه نشته، زه بدبخته یم رحمت راته زحمت شو. مننه. غزل مې و چې موږ نه رڼا اخلي او تورتم راوړي، موږ نه رڼا اخلي او تورتم راوړي. تخم د ګلاب وړي او زوقم راوړي. دا زما نصیب څه جوارګر دی یار، زی خوشحالۍ وبیلي او غم راوړي. مننه. دا زما نصیب څه جوارګر دی یار، زی خوشحالۍ وبیلي او غم راوړي. هر سړی خپل زخم ته بې هوشه دی، څوک به د زخمونو له ملهم راوړي. ښکاري چې جنت زمونږ په څنګ کې دی، دلته څوک ټوپک راوړي څوک بم راوړي. دلته لا په یو خاورې انبار نه وي، بل پښتون شهید ورپسې سم راوړي. هر چا سره شته ټوپک دې خرڅ کي او ځان له د کتاب کاغذ قلم راوړي. خدای ګو ډبرواله شر تنګ کړي یو، امن دې زمونږ په لور قدم راوړي. مننه. ډېره مننه ډبروال صاحب. کو کتونکو ته یو بل غزل ډالۍ کوي نو ډېره مننه وایي تاسو. ولې نه فرهاد رضا صاحب روماني غزل و چې د اظهار ژبه مې ګویان شو یار ته ګل نیسمه. د اظهار ژبه مې ګویان شو یار ته ګل نیسمه. زه خو ښکاري یم بسم الله کوم بلبل نیسمه. مننه. صبر مې نشي نن مې دغه اراده کړې ده، صبر مې نشي نن مې دغه اراده کړې ده. د زړه په شونډو ترېنه څوکې د وربل نیسمه. مننه. صبر مې نشي نن مې دغه اراده کړې ده، د زړه په شونډو ترېنه څوکې د وربل نیسمه. او د مینې تنده مې په دغو قیسو نه ماتېږي، د مینې تنده مې په دغو قیسو نه ماتېږي. د کور چنو پسې هسې زړګی تل نیسمه. زه ملاتړ مرکې نه بوزم یوازې ښه یم، زه ملاتړ مرکې نه بوزم یوازې ښه یم. د خپو په منډ پسې لاړم مزل نیسمه. د مور د خپو لاندې جنت دی ترې دعا اخلمه، د مور د خپو لاندې جنت دی ترې دعا اخلمه. د خپو تلو پسې ځکه خپل ګوګل نیسمه. مننه. او رقیب د سوچ د انجامو کې تیزی نه ده پکار، رقیب د سوچ د انجامو کې تیزی نه ده پکار. په دې ډېر خلک راغلي چې کابل نیسمه. مننه. مننه. رقیب د سوچ د انجامو کې تیزی نه ده پکار. په دې ډېر خلک راغلي چې کابل نیسمه. ای ډبرواله په جانان کې څه احساس راولم، ای ډبرواله په جانان کې څه احساس راولم. د کور کړکۍ کې ورته ځوړند ستا غزل نیسمه. مننه. مننه. مننه.